خدا یو لوی مسله و د نبی علیہ السلام د وفات نه پسو چې دا مسلې به ډیل کوي څوک، یعنی دا یو څو سوالات تاسو ذهن کې وساته. نبی علیہ السلام چې وفات شو اول خدا خبره و چې چا منل نه چې نبی علیہ السلام وفات دی، دا خبره چا کولې شو؟ حضرت بخاری حدیث ته چې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه فرمایي چې کله رسول الله وفات شو نو ټول خلق راغله دی او په جمعات کې ناس دي او جاړي او غم دی په مدینه کې او کو حرام دی چې رسول الله وفات شو. او رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ابو بکر سحر اجازت واغستو وی نبی علیہ السلام د ګل پرز باندې سار منزل راوته دی خو وی ابو بکر صدیق راغی د الله رسول معلومیږي دا چې نن خې نو کستا خوخي سنه یو زیاده پاره کې د ابو بکر دوی مخزه وسد لالته کور وی زبا التر اولی خزي خواله لال شمه اسم نن ټیګي ولال شه الته خبر راغی چې نبی علیہ السلام وفات دی. اب منډه منډه راغی مدینه ته راورسېدو پچا کې دا جرأت نو چې دا تلوي او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام لاش ته د نبی علیہ السلام بدن مبارک ته کتلوي ټول خلک بار دی. او حضرت عائشہ مور رضی الله تعالی عنها وارضاها هغه وی نبی علیہ السلام خو زما بین حاقنتی و زاقنتی په دې ځای کې مې مړ دی او په هغه ځای مې سملو او زما سچا یو صادر یو بیډ شیټ صادر چارا کړو یمنی او په نبی علیہ السلام باندې خور کو او څوک دن نشي راتللی بار خلک جړاګانې کوي غم دی یو ماتم دی په هغه ځای کې خپل خاورې سمون وفاداری کوو. امنګ چې وایو کنه د پاکستان د خاورې حفاظت زمونږ فرض دی نو دا موږ صحیح خبره کوو. د پاکستان نظریاتي حدود دی او که جغرافیایي حدود دی د دې حفاظت د پاکستانیانو فرض دی. د افغانستانیانو د پاره د خپل افغانستان د وطن خاور ساتل فرض دی او د سعودیانو د پاره هغه ساتل فرض دی. ولې ځکه چې کله هم د یو خاورې حفاظت نه کیږي نو دغه ځای کې بیا اسلام رسول الله صلی الله علیه وسلم دراله غلو مقصد قران بیان کړی دی لیظهره علی الدین کله والذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کله ولو کرہ الکافرون ولو کرہ المشركون وکفى بالله شهیدا. الله پیغمبر له قران ورکو حدیث ول ورکل ولدا دین والو پټول ادیانو باندې غالب کا. نو کله چې اسلام او دین اسلام په نور ادیانو باندې غالبولوي د هغې دپاره د اسلامي ریاست او د اسلامي حکومت ضرورت دی. لکه نن سبا چې څنګه د اسلامي حکومت مخالفت څنګه یورپ کوي مغرب یې کوي دقه شانې زمونږ په دې مسلمانانو کې سیاسي خلک او بعضې مذهبي خلک هغه دغه اسلامي ریاست مخالفت کوي او دا نعره دومره بدنامه کړې ده کله ورته جمهوریت وایي او کله ورته سیاست وایي او کله ورته یو څه وایي او کله ورته بل څه وایي حتی چې په جماعتونو کې لیکلي نه چې یہاں آکر سیاسی باتیں کرنا منع ہے. ټیک دا د چا دپاره وایي کمپین نه دی پکار چاره څوک د پارټۍ دپاره باسېږي د لوټ ورکې د لمه ورکوي دا به غلطه خبره. او د اسلامي ریاست او د اسلامي حکومت نقشه خو به خلکو ته پیش کوي که نه چې خلک به څنګه اسلامي حکومت به صحیح دا به څنګه راځي د دپاره به څه کول د هر ملک چې خپل یو رډار لګېدلی که نه دا زمنګ د خپل پاکستان درې افواج دي کنه فضایی حدود څوک ساتي پاک فضایی آرمی زمنګا دا چې کوم بري فوج دی او بحري فوج زمنګ پاکستان نیوی زمنګ یو فوج دی دا درې واړه فوجان را لګي او د پاکستان حفاظت کوي. لکه سمندر کې څوک میان نیولو لمراشي نو الته ونیسي تاسو خپل بارډر کراس کړی دی که په فضا کې چیرته پاکستان حدود او رچا جاز راوړي فورا هغه هټ کوي او هغه نیسي وي ته غلط کار کړی دی نشي راتللی. دا هغه نوګو ایریا دا یو ریډ زون چې څوک به د چا زون نه کراس کوي دا بین الاقوامي قوانین دي او هغه بدماشان چې د نبی علیہ السلام سے اعلان جنگ کړی او دغه د قتل منصوبې جوړه کړې وه هغه قاتلان راځي او د نبی علیہ السلام په ځمکه باندې قدم چې کله به ابو بکر صدیق رضی الله عنه موږ د ابن الدغنا واقع بیان کړی وه چې خلکو ذمواري اخیستله چې دا به مونځ په کور کې دننه کوي چا بهر مونځ ته نه پرېښودو په تیزه باندې تلاوت ته چا نه پرېښودو په خپل کلي کې چا نه پرېښودو او اوس چې کله راغی مدینې ته نو مدینه کې ماشومانو په لاسونو کې تمبلونه نیولي دي وهي او دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته دا خبره کوي چې طلع البدر علینا من ثنیات الوداع سپوږمۍ را باندې راوخته. ظاهر خبر د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته خود بدر ویل شو ابو بکر به څومره زیات خوشاله چې اوس حالات بدل دی هغه تورتم ختم شو. خو کله چې مکی دور ختم شو دا تورتم ختم شو نو امتحانات ختم شوي نه دي بلکې د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ امتحانات وس شروع شو. اصل دا هجرت بنیادی طور باندې د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د امتحانات او د ازمایښونو لومبه پړوي وا الله په دې کې کامیاب کو
قرآن کریم کې ورته درې القابات ملاو شو کنه ثانی اثنین اذ هما فی الغار اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا. قرآن کریم ورته ابو بکر ته د نبی علیہ السلام صاحب وایو، قرآن کریم ورته ثانی اثنین وایو. قرآن کریم کې دا خبر را الله چې نبی علیہ السلام د ځان سره ملګری کو لا تحزن ان الله معنا ورته وایو. خو د دې وروسته امتحانات داسې شروع شو چې اوس نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کله په مکه کې یو نیم کال تیر، مدینه کې یو نیم کال تیر کو، 18 میاشتې کله تیرې شولې، 18 میاشتې. دا 18 میاشتې نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا خو د سیرت سره متعلق موضوع د خو زبه اجمالی دومره وایم چې نبی علیہ السلام په مدینه منوره کې دا یو نیم کال چې سکړی دي نو دا په اصل کې د مکی ژوند د هغه مشکلاتو د هغه سختو هغه کوچ ورته میلاو شو، هغه زبده ورته میلاو شو، ثمره ورته میلاو شو. 14 کاله مهنت یې کړی دی نو مدینې ته جرال ډېر په اسانه ورته دا موقع میلاو شوله چې په مدینه کې د یو اسلامي ریاست خښته کېښودله. تاریخ کې ورته میثاق مدینه وایي، میثاق مدینه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خو راغلی د حکومت دپاره دی. د الله رسول صلی الله علیه وسلم خو د دې دپاره نو راغلی یوازې څنګه چې موږ په ذهن کې دی چې موږ ته به د مونځ چل راښیي او موږ ته به د زکات ورکولو چل راښیي او موږ ته به دا راښیي چې وظیفې به څنګه کوئ او موږ ته به دا راښیي چې مړي به څنګه ښخوئ او نکاح به څنګه کوئ. دا مسلې یوازې نه وې. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رالیږلو مقصد قرآن بیان کړی دی لیظهره علی الدین کله هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون وكفى بالله شهيدا. الله پیغمبر له قرآن ورکو، حدیث ول ورکل، ولدا دین والو پټولو ادیانو باندې غالب کا. نو کله چې اسلام او دین اسلام په نور ادیانو باندې غالبولوي د هغې دپاره د اسلامي ریاست او د اسلامي حکومت ضرورت دی. لکه نن سبا چې څنګه د اسلامي حکومت مخالفت څنګه یورپ کوي، مغرب یې کوي، دقه شانې زمونږ په دې مسلمانانو کې سیاسي خلک او بعضې مذهبي خلک هغه دغه اسلامي ریاست مخالفت کوي. او دا نعره دومره بدنامه کړې ده، کله ورته جمهوریت وایي او کله ورته سیاست وایي او کله ورته یو څه وایي او کله ورته بل څه وایي، حتی چې په جماعتونو کې لیکلي نه چې یہاں آ کر سیاسی باتیں کرنا منع ہے. ټیک دا د چا دپاره وایي کمپین نه دی پکار، چاره څوک د پارټۍ دپاره باسېږي د له ووټ ورکړي د له مه ورکوئ، دا به غلطه خبره. او د اسلامي ریاست او د اسلامي حکومت نقشه خو به خلکو ته پیش کوي که نه چې خلک به څنګه اسلامي حکومت به صحیح دا به څنګه راځي، د دپاره به څه کول پکاري. نو نبي علیه صلات وسلام په مکه معظمه کې د هغې ړومبې خښته کېښودله او دا داسې و چې نبي علیه صلات وسلام یو انتهایی سیاسي بصیرت والا انسان و، سیاسي بصیرت والا. هغه سیاسي بصیرت دا چې نبي علیه السلام په دې خبره پوه شو چې په 14 کاله کې زما سره خلک ځینې ملګري شوي. اوس چې مدینې ته راغی او د مدینې خلکو نبي علیه السلام قبول کو، وایغستو، اکسپټ یې کو، نو اوس رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم یهود یې راغونډ کړل. په دې پوهېدو چې د یهودو نه بغیر د مدینې نه حفاظت کیږي او نه د یهودیانو نه بغیر موږ په مدینه کې داسې اجتماعي کار کولی شو. یهودیانو په هغه زمانه کې درې ډلې وې، بنو قریظه، بنو قینقاع او بنو نذیر. دا درې ډلې دي په مدینه کې. دی راوستل او دی کېنول، اوس او خزرج یې کېنول. د مدینې اصل باشندگان کم چې په ښار کې دننه اوسېدل او کم چې په قبایلو کې وو دی راوستل. او نبی علیه صلات وسلام ډېر په اسانه بې خپله خبر ومنله، ویل داسې کار کوو چې زه رالم دلته. اگر چې ګوره نبی علیه صلات وسلام یاد ساتئ په هغه زمانه کې د خزرج یو سردار دی عبدالله ابن ابی ابن سلول، کوم چې رئیس المنافقین دی. دا زمانه کله چې نبی علیه صلات وسلام راتلو مدینې ته نو تیارې د دې خبرې کېدو چې د مدینې تاج موږ د عبدالله ابن ابی ابن سلول په سر باندې ږدو. او اتفاقی طور باندې عبدالله ابن ابی ابن سلول رئیس المنافقین دی د مدینې حکمران جوړو. دغه وخت نبی علیه صلات وسلام راغی. رسول الله خو په دې پوه و چې که دا بدبخته چېرته د دې خلکو مشر شو بیا به دلته زه محکوم وخت تېرومه. نو یو سیاسي بصیرت نه کار واغستو، یهود یې راغونډ کړل او هغوی ته یې وویل چې اوس داسې کار پکار دی، د مدینې حفاظت اول پکار دی، اول د خپل کلي حفاظت کوو. چې موږ د مدینې حفاظت نه یې کړی، دې له موږ پروټیکشن نه یې ورکړی، نو موږ چېرته هم ګورئ مخکې ترقي نشو کولی. دا مدینه به ساتو، مسلمانان به هم ساتي، یهود به هم ساتي، عیسایان به هم ساتي، څوک هم چې د دې باشندگان دي دا به دا مدینه ساتو. د خپل خاورې سره موږ وفاداري کوو. موږ چې وایو که نه د پاکستان د خاورې حفاظت زموږ فرض دی، نو دا موږ صحیح خبره کوو.
د پاکستان نظریاتي حدود دي او که جغرافیایي حدود دي د دې حفاظت د پاکستانیانو فرض دي د افغانستانیانو د پاره د خپل افغانستان د وطن خاور ساتل فرض دي او د سعودیانو د پاره هغه ساتل فرض دي ولې ځکه چې کله هم د یو خاور حفاظت نه کیږي نو دغه ځای کې بیا اسلام ترقی نشي کولی هغوی څه خبره ومنله او په هغه زمانه کې یو چارټر او یو معاهده او میثاق وکړو هغې ته میثاق مدینه وایي او په هغې کې دقه خبرې وي چې موږ په شریکه باندې د مدینې حفاظت کوو په شریکه باندې د مدینې خلاف چې چا هم په تیرچه نظر باندې کتل موږ به راوځو د هغې خلاف به موږ جنګ کوو مشر به څوک نبي علیه الصلاة والسلام حکمران شو رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم یهودو تسلیم کو هر چا تسلیم کو او نبی علیه الصلاة والسلام د مدینې حکمران شو اوس موږ موضوع خو د ابوبکر صدیق صاحب سیرت دی یو نیم کال 18 میاشتې په خیر خیریت باندې تیرې شوې دي 18 میاشتې تقریبا دا په خیر خیریت باندې تیرې شولې 18 میاشتې پس هغه بدمعشان په مکه کې چې چا نبی علیه السلام د خپل کور نه راویستو د کور نه ولا محاصره کړی ول دا وجلو او بیا درې شپې په غار ثور کې مجبور کو په وخت رولو باندې چې وسم سره یوازې هلته تیریږي او رسول الله ابوبکر پکې درې شپې وکړلې هغه بدمعشان رالل او په بدمعشۍ باندې د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم په کلی باندې تیریږي او زی خپل تجارتونو کې خپل بزنس کوي یعنی د خپل دشمن زمکه د خپل تجارت د پاره استعمالوي دا ونشي کېدلی دا د هر ملک خپل یو رډار لګېدلی که نه دا زمونږ د خپل پاکستان درې افواج دي که نه فضایي حدود څوک ساتي پاک فضایي یا آرمی زمونږه دا چې کوم بري فوج دی او بحري فوج زمونږ پاکستان نیوي زمونږ یو فوج دی دا درې واړه فوجیان را لګي او دا پاکستان حفاظت کوي نو که سمندر کې څوک میانو نیولو لم راشي نو هلته یې ونیسي وایي تاسو خپل باډر کراس کړی دی که په فضا کې چېرته د پاکستان حدودو د چا جاز راواوړي فورا هغه هټ کوي او هغه نیسي وایي ته غلط کار کړی دی نشي راتللی دا هغه نوګو ایریا ده دا یو ریډ زون چې څوک به د چا زون نه کراس کوي دا بین الاقوامي قوانین دي او هغه بدمعشان چې د نبی علیه السلام سے اعلان جنگ کړی و د هغه د قتل منصوبې جوړه کړې وه هغه قاتلان راځي او د نبی علیه الصلاة والسلام په ځمکه باندې قدم دي په کومه ځمکه چې پیغمبر قسم د خلکو سره کړی دی سمجوته ورسره کړې ده او د بدر په میدان کې د هغې خلکو سره بیا آمنا سامنا راغله ابو سفیان په قیادت کې تللی و شام ته قافله که نه نبی علیه السلام راځئ دا زموږ دشمنان دي زموږ حدود یې کراس کړي دي هغه قافله سیټ ته لاړله او ابو جهل د خپل ملګرو سره راغی بدر ته او نبی علیه الصلاة والسلام اعلان وکړو او الله راله دواړه راکوي که د قافلې په باره کې وضو قافله لوټ کوو نو الله به دا ملل راکوي او که جنگ کوئ نو اګورئ جنگ به موږ ګټو الله به زموږ سره تعاون کوي الله راته ویلي تعاون به راسره کوي وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ الله په دوه ډلو کې د یوې ډلې ستاسو سره وعده کړې وه تاسو وویل چې دا کوم غیر ذاتي شوکه د چا څه چې دا غني مني نشته اسلحه دې خلاف جنګ کوو یعنی قافله لوټ کوو خو د الله د رسول خوښه دا وه چې نه او د دې مشرکانو سره جنګ کوو او دغه وشول نبی علیه الصلاة والسلام رای راغله او 313 کسان یا 315 کسان لاړل او په بدر کې یو مشهوره معرکه وشوله دا د اسلام لومبی جنګ دی زه دغه تاریخ نه بیانوم خو د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په امتحان باندې من خبره کوله چې کله نبی علیه الصلاة والسلام مدینې ته راغی نو د ابوبکر صدیق امتحانات ختم شوي نه دي بلکې شروع شو بدر کې د ابوبکر څه کمالو رضی الله تعالی عنه وارضوا کمال یې دا و چې کله په سبا باندې جنگ کیږي جنگ بدر په سبا باندې جنگ دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل ملګري راوستل او یې ځای کې کېنول مخامخ د ابو جهل صفونه دي ډېره زیاته یره ده ځکه د مسلمانانو سره تورې نشته دی نیزې ورسره نشته دی جنگي لباس ورسره نشته دی اوښان ورسره نشته دی اسلحه ورسره نشته او دشمن د دین یو خو 3 ګنا زیات دی 3 ګنا 301,000 او بل طرف ته دا چې هر قسم اسلحه ورسره ده نبی علیه الصلاة والسلام خو په دې پوهېدو چې دې سره زه جنګ کوم نو زما ملګري به شهیدان کېږي زخمیان کېږي به تکلیف به رسېږي رسول الله صلی الله علیه وسلم د بدر په میدان کې چې پریشانه و نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه خيار انسان راغی او د حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم داغه د حفاظت ذمہ داری دغه موږ ته خصوصي سکیورټي ګارد چې ورته ویل کېږي د سکیورټي کار د ابوبکر صدیق ادا کړی دی دې ته ویل کېږي دوستانه
او د نبی علیہ السلام د پاسه به صادر ګرځاو صادر چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه غرمونه لګي. دا د میدان بدر واقعات دي. او اخر داسې وشوله چې غرمه دي د سعودي عرب خو غرمه اسم ډیره زیاته ده، ډېر سخت حالاتو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د پاره ابوبکر صدیق رضی د خپل صادر نه چوپالګي غون جوړ کړو او دا صادر په د پاسه خور کړو چې رسول الله دې لاندې ناس او په خپل وته تورا پلاس کې و او ولاړ بو چې نبی علیہ السلام دلته ناس دي چې نقصان وته نه رسیږي. ټول شپه پیرا کړ، ټول شپه. یو طرف ته خدا الله په مدد باندې یقین هم دی چې الله به زمونږ مدد کوي، او بل طرف ته خو انساني معاشره ده کنه، زمینی حقیقت ده چې جنگ کې نو خامخ مړی و پدې کې کېږي، زخمیان به کېږي، رسول الله به زخمی کېږي. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام حفاظت وکاو او ولاړ دی وته ابوبکر صدیق سے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کله حالات را نږدې شو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام صادر داسې بوګرا چولې ده او نبی علیہ الصلوۃ والسلام لاس اسمان ته چت کړی دي او ډیر زیات اوچت کړی دي. کله به چې حالات سخت شول نبی علیہ السلام به دعا کوله، لاسونه به ډیر زیات اوچتول، داسې به اوچتول. حتی د نبی علیہ السلام د ترخونه حدیث راځي حتی یورا بیاض افتیه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اخترونو د سپینوالي بخکارېدو. یو خبر دلته ده د الله رسول د عام انسانانو نه بدل دی، د عام انسانانو ترخونه توري او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ترخونه مبارک راځي بیاض افتیه دا سپینو. دا د الله رسول کمال دی چې نبی علیہ السلام د عام انسانانو نه جدا دی، دغه مناقب دي. لاس چت کړی دي او داسې الله ته داسې عاجزي کوي او چغې وهي جاړي او الله ته چې الله تعالی ان تهلك هذه العصابه، الله کنن دې دا 300 کسان وفات کړل، مړه دې کړل، لن تعبد فی الارض، پس مکه کې بستا عبادت ګوره چرته ونه کړلې شي. بیا دا یو څو کسان دي جان نثار خلق، دا په اسلام باندې ځان قرباني ما راوستي دي، الله بے سر و سامان دا تا ته ولاړ دي. الله تعالی کدا دینن ختم کړل دی مدد دی ونکو نو مخدز مکه باندې بستا نو مغستون کې څوک نه دی. خلکو بالکل دا خپل ځانونه خپل سرونه په تلی کې خودلې دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله ډیر زیات دعاګانې کولې نو دا صادر ته پرې وته ابوبکر صدیق سے براغه او صادر ورته پسر کوی بس اے الله رسول عباس یا رسول الله کافی ده بس الله در باندې رحم کوي، نور فریاد مکاوه. یعنی په ابوبکر صدیق سے دومره د نبی علیہ السلام غم وسره ده چې رسول الله ته فریاد کوي او پر رسول الله باندې د ابوبکر رحم راغی، الله رحمت یې څنګه راتلو. او په دې دوران کې وحی را لاله سيهزم الجمع ويولون الدبر، دا الفاظ نبی علیہ السلام چې لاس کته کړل دغه الفاظ په خپل باندې سيهزم الجمع ويولون الدبر، زر دې زر کسانو ته به شکست ملاويږي او دی به موږ خپل شاګان راړو دا به تختی او قشانی وشولا. الله رب العالمین په بدر کې په میدان بدر کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام دغه ملګرو ته ګټه ورکړه، فتح ولا ورکړه. داسې تاریخي فتح چې رکوټ ماشومان د لاسه پکې دا غوی لوی لیډر او دا غوی غټ قائد ابو جهل چا وجلو، معاذ معاویز وجلو کنه. دا عبدالرحمن ابن عوف سره چې خیل لاس ته ولاړو ویل ابو جهل کم یو دی، ویل تاسو په ابو جهل باندې سکوي، وی من خبر شوی چې دا د الله رسول ته کنځلې کوي، ویل هغه پلانې دی او چې دا خبر عبدالرحمن ما کوله چې ما قتل لکه د باخي او د باس په شان دغه په دې بدن پسې نختیو او لاندې را غورځولې دې ماشومانو د لاس الله تعالی دا کار واغستو. او جنگ چې کله ختم شو حیران شي بیا چې یو طرف ته هر قسم اسلحه ناوی لیس دي او د رسول الله مبارک ملګرو سره یې نشتا او جنگ چې ختم شو نو او یا کسان دي وجلیو دي پاتو تورو باندې په یو سو نزو باندې په دې ماتو ګډو لاسونو باندې او یا کسانو وجل. اگر چې قرآن کریم وایي سورۃ الانفال کې دا راځي چې الله فرشتي را لګلې وي او فرشتو د مسلمانانو مدد کړی دی، خو او یا کسان ته بیا جیل ته راوستل، دومره هغوی بې حوصلې کړل چې او یا کسان ته جیل ته راوستل او بیا یې وتړل، جماعت کې پښتنو پسې وتړل او بیا فیصله وشوله چې بیت المال کمزوری دی، د دې نه به فدیه والو، پیسې به ترې والو، بیت المال مستحکم شي، په دې به اسلحه بیت المال له والو. دا د ابوبکر صدیق صاحب دغه سیرت په بدر کې چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام خصوصي سکیورټي تحفظ دغه په لاس کې دا غي نرستو. یعنی د ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې د مدني ژوند دی د رسول الله د مرګ پورې نبی علیہ الصلوۃ والسلام لس کال مدینه کې تیر کړی دی، یو نیم کال خو د نبی علیہ السلام په حفاظت تیر شوی دی، اتنیم کال پاتې شول
پاتنیم کال کې رسول الله مبارک سلام تقریبا 19 غزوات کړې دي په دې مدینه کې 19 غزوات په دې مدینه کې کړلې ټوټل غزوات رسول الله وایشتي 27 او شپږ 50 نبی علیہ الصلوۃ والسلام لخر لګلې وي سریه لګلې وي دا د ندرې اتیا جوړیږي جنگونه خو په دې 19 غزواتو کې په هر یو جنگ کې ابو بکر صدیق رسول الله سره ولاړ دی هر یو جنگ کې سره ولاړ دی دې ته ملګری ویل کېږي من خو د خپل ملګری سره سره بازار ته هم نشي تللی په مخه باندې الکه زما ضرورت دی ګاړه راو باسه نو چې موډم افیر چې زما خو ملمانه دي دا زمونږ ملګرتیاي ابو بکر صدیق خو مسلمان دی پاک انسان دی او چې رسول الله علیه کله لاس ورکو نو په یو موقع کې دی بیا شاته شوی نه دی خندق غزا چې کله رااله غزوه خندق او د غزوه خندق کې څومره سخت حالاتو یعنی هغه زمانه وسنګ چې افغانستان باندې نیټو راغلی و دا خو خاص خلک یو 152 ملکونه یا څومره کله چې د خندق غزا وا نو د مدینه د کرش کولو د پاره او د مدینه د ختمولو د پاره ټول متحد قبایل هغه وخت ټول قبایل جمع قریش په شریک راغلیو ول بس دا خلک ختمو 3000 مسلمانان دی مدینه کې باو کې صحابه کرام 3000 او قبایل د 10000 نواله تر د 15000 پورې د خلک راغلی بنو غطفان جمجو خلکو په زمانه کې خلک به تیرېدل بنو اسد دا ډېر مضبوط خلک دی او دا ټول راغلی دی پر رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم پسې دومره سخت حالات دي چې ویل سبقو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ویل چرا د سکار به وکړو چې مشوره به وکړو چې د خلکو خلاف جنگ څنګه وکول غواړي سلمانی فارسی رائے ورکړه ویل مدینه خدن نه دانو دلته خدا بنو قریظه زمنګ سره شتا دا به د مدینه حفاظت کوي او یو طرف ته دغه دی دا یو طرف ته خو زمنګ نه زنګلی دی او دا بوټي دی بل طرف ته غر دی او دا کم میدان طرف چې موږ ته خالی دی مدینه ته کوم خطر ده دته به خندق وکنو منګه خندق چې کله وکنستو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مستقل یو طرف یعنی سلور طرف دی کنه یو طرف مستقل نبی علیہ السلام چاته ولا کو بکر صدیق حواله کړی 3000 کسانو کې مستقل یو طرف د تعالی کو ولدا ذمہ واری استاده وغدا سر ته ورسوله دین وړاندې کله چې د احد غزا کېدله غزوه احد نو رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې سخت وخت راغلی کوم وخت سخت هغه وخت سختو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو کار وکړ تاسو که څوک تلی احد ته مدینه ته تلی احد میدان داسې دی چې حقیقت دا دی چې هغه ډېر کې خو وسمشته او دا غلان دی یو چټیل میدان دی نبی علیہ السلام چې کله میدان ته وکتل احد ته کوشوي کتل چې صرف یو خطر دی یو چې کچیر ته وسه غزه کې دی خواته یو جمعات هم جوړل باقاعده احد کې ډېرې خواته جبل رمات خواته جمعات جوړل ادي جمعات د طرف نه موږ باندې دا خطر ده چې سينو موږ لاندې یو د بر نه سوکرانش نو 50 کسانه کې نه ولیو چې تاسو باندې راګوزيږي او کله چې جنگ شروع شو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم کفار له شکست ورکو چې وتښتیدل هغه وخت خالد ابن ولید رضی الله عنه ایمان نو راوړی نو کله چې دې 50 کسان وکتل چې مسلمانانو له الله فتح ورکړل او مشرکان وتښتیدل نو دوی ویل چې نبی علیہ السلام خو موږ د دې لپاره دلته کې نه ولیو چې موږ ته الله فتح راکې فتح ملاو شو راځي چې کوش لس کسان ویل نزو سلويخ کسان ویل کوزیږو لس کسان پاتې شول سلويخ کسان را اختلاف راغی اختلاف خطرناک حتی ورسېدو او کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم جنگ کوي او خلک وتښتیدل او غنیمت راغونډيږي نو خالد وکتل چې دلته خو 50 کسان نش اوس خو نخ کار کوي یو څو سرونه ښکار کیږي ملګری ځان سره واستل او په غزا باندې را لس کسانو د 200 کسانو مقابله نه کېدل لس کسان شهیدان شو او په د غرب باندې بالکل نږدې راکوشول او چې کله راکوشو نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګرو اوسان خطا شو او داسې اوسان خطا شو چې داسې بے دریغ گزارونه وکړل چې ټول خلک یو طرف ته بل طرف ته وتښتېدل رسول الله مبارک سره لس کسان باندې شهید لس او په لس کسانو کو سره پاول نمبر باندې څوک ولاړ دی ابو بکر صدیق رضی الله عنه سره ولاړ دی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام حفاظت کوي حتی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم आवाज وکړو وجه دا و چې رسول الله په شکل باندې صحابي دی هغه مصعب ابن عمر رضی الله عنه اده رسول الله پشان یو مصعب ابن عمر شهید شو جنگ لراغلو اسیم د نبی علیہ السلام پشانو شیطان आवाज وکړو الا ان محمدن قد قتل صلی الله علیه وسلم رسول الله وجلې شو دا چې خلکو مصعب ته قتل ودا خو نبی علیہ الصلوۃ والسلام د ورځ په جنگ باندې موږ سکو کوو ګټو کو بیلو لاړل نبی علیہ الصلوۃ والسلام आवाज وکړو الی عباد الله الله بندگانو راضی ژوندې ما او بیا رالل او الله رب العالمین له فتح ورکړه خو په دې جنگ کې د ټول لوی مړانا چې شکست واپس په فتح باندې بدل شوی دی په دې کې د ابوبکر لوی کردار دی چې د رسول الله پرسنل سکیورټي د هم په دې کې ابوبکر صدیق سیب کړل میدان نه دی پرېخه
ابو بکر چې څنګه ته نوم د ابو بکر دی په هر میدان کې پاول نمبر باندې دی، په هر میدان کې پاول نمبر باندې دی. او دا غي وروسته بیا د غزوه تبوک موقع چې کله راتله، د غزوه تبوک نو په غزوه تبوک دا غي واقعیا موږ بیان کړی و چې غزوه تبوک کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کله اعلان وکړو، حدیث کې راځي کعب ابن مالک سے فرمای، بخاری حدیث دی چې مخکې به نبی علیہ الصلوۃ والسلام کله جنگ لتلو نو توریه به کوله. توریه خو موږ وضاحت کړو، په ظاهر کې خبر یو شانی او دا غي مطلب بل شانی. یعنی که نبی علیہ الصلوۃ والسلام بتلو پیښور ته بلامبټ ته زما د لپاره چې چیرته سوکو منګ باندې پوه نشي. خو کله چې د تبوک غزا وا نو رسول الله مبارک کله اعلان وکړ ویل تبوک ته ځو، سپر پاور دغه خلاف جنگ کو. د دې لپاره حدیث راځي لیتأهبوا اهبه عدوهم، د دې لپاره چې مناسب تیاری ورلو کی ځکه دشمن ډیر مضبوط وو. کعب ابن مالک فرمای چې هغه زمانہ کې رسول الله صلی الله علیه وسلم چونکی خلک ډیرو نو داسې نمونه ونه لیکل شول چې کم کم سړی بزي، بس عام نفیر عام د انفروا خفافا وثقالا نفیر عام حکم ول ټول بزي، بوډاګان بمزي او ځوانان بمزي، هر څوک به جهاد لذي. ول دشمن ډېر خطرناک دی، لہذا اول پکار د چې موږ د لپاره چنده وکړو، فند ولا راجم وکړو، خوراک تنظیم ولا وکړو. نو عمر فاروق سے وای چې په هغه زمانہ کې زلک خوما مال دولت را سره ډیرو. ویل ما ویل چې ابو بکر نه خوچا ګټل نه دا، او په دې جنگ کې به ابو بکر نه ګټم ډیره چنده ولا ورکوم د رسول الله مل مبارک غیږ له وراچوما. کور د چلاړما ډیر سره سره نو د کور ټول مال او متام په میز باندې نیمه کړلا، نو هغه نیمه میراوړه نبی علیہ الصلوۃ والسلام لا، او نیمه کور کې پرې خودلا. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم راته فرمایي چې عمر کور کې د سپرې خودل. ما ورته ویل چې بس مال می نیم کړه دې، نیم می تال راوړو او نیم می کور بچو ته پرې خود. نبی علیہ السلام د دعا وکړه. ایو طرف تناسه ما چې نن به د ابوبکر نمخ کې زمانو په پاول نمبر باندې راځي چې زیاته چندما ور کړی دا. لږ وخت پس چې ګورم داسې یو قافله روانه ده، او خان دي، اسونه دي، غلامان دي، غله ده، کجوره ده، مال دولت ده، او دا په جماعت رانه نوتل. رسول الله ته پاسه دی ویل دا د ابوبکر قافله ده او داغه چنده ده چې راغی ابوبکر کور کې د سپرې خودل. څه شه د کور کې پرې خودو؟ ویل صرف ستا او د الله محبت می کور ته پرې خېده، اس شی مې نه پرې خودلې ځکه دشمن ډېر خطرناک دی. عمر فاروق علما فیصله وکړه چې د ابوبکر نسوک نشي مخ کې کېدل. ابوبکر دی او دا د الله د رسول د لپاره پیدا دی، ثانی اثنین دی، ثانی اثنین دی د الله د رسول د لپاره الله تعالی پیدا کړی. څنګه چې اقبال د دې باره کې د اقبال د ابوبکر صدیق باره کې یو شعر ویلی دی کنه چې غالبا دا نظم نوم ابوبکر صدیق دی چې پروانے کو چراغ بلبل کو پھول بس، صدیق کے لیے تو خدا کا رسول بس. دا اقبال دغه په باره کې حقیقت دی چې اقبال په دې شعر کې خو هغه سمندر په ګوزه کې را بند کړی دی چې پروانے کو چراغ بلبل کو پھول بس. چراغ نه بغیر د پروانې ژوند نشتا او بلبل د ګل نه بغیر وخت نشي ترولې. نو صدیق کے لیے خدا کا رسول بس. د رسول الله موجودی د ابوبکر خوراک هم د غزام د هر څه دغه د پرداري. هغه ابوبکر صدیق دی چې په هر جنگ کې مړانا، په هر جنگ کې کامیابی الله رب العالمین دل ور کړی دا او د رسول الله مرګستي یې کړی دا. رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نه پس کله چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام وفات شو، دا واقعیا خو موږ په 13 بدري جمعې مخکې بیان کړی هم وا. خدا یو لوی مسله و د نبی علیہ السلام د وفات نه پس چې دا مسلې به ډیل کوي څوک، یعنی دا یو څو سوالات تاسو ذهن کې وساته. نبی علیہ السلام چې وفات شو اول خدا خبره و چې چا منل نه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام وفات دي، دا خبره چا کولې شو؟ حضرت بخاری حدیث ته چې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه فرمایي چې کله رسول الله وفات شو نو ټول خلق راغله دی او په جماعت کې ناس دي او جاړي او غم دی په مدینه کې او کو حرام دی چې رسول الله وفات شو. او رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ابوبکر سحر اجازت واغستو وی نبی علیہ السلام د ګل پرز باندې سار منزل راوته دی. خو وی ابوبکر صدیق راغی د الله رسول معلومیږي دا چې نن خې نو کستا خوخي سنه یو زیاده پاره کې د ابوبکر دوی مخزه وسد لالته کور وی زبا التر اولی خزي خال لال شما اسم نن ټیګي ولال شه الته خبر راغی چې نبی علیہ السلام وفات دی. اب منډه راغی مدینه ته راورسېدو پچا کې دا جرأت نو چې دا تلوي او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام لاش ته د نبی علیہ السلام بدن مبارک ته کتلوي ټول خلک بار دی. او حضرت عائشہ مور رضی الله تعالی عنها وارضاها هغه وی نبی علیہ السلام خو زما بین حاقنتی و زاقنتی په دې ځای کې مې مړ دی او په هغه ځای مې سملو او زما سچا یو صادر یو بیډ شیټ صادر چا را کړو یمنی او په نبی علیہ السلام باندې خور کو
او څوک دننه نشي راتللی، بار خلک جړاګانې کوي، غم دی، یو ماتم دی په هغه ځای کې. حضرت عمر فاروق صاحب خو راغی او په مدینه کې خلک په جماعت کې ناست دی او د جماعت په دروازه کې ولاړو، توره ورسره وه. ویل که چا وویل چې نبي علیه السلام وفات دی نو زه په دې توره باندې د هغه نه دا خپې کټ کړم، دا سر به ترې ووهمه. عمر فاروق ته چا ویل چې تا ولې دا دومره سختي کوله؟ هغه ویل زما خیال دا و چې دا منافقانو چېرته پروپیګنډه کړې، دا څنګه چې د بدر په میدان کې دې پروپیګنډه کړې وه. او ما دا خیال و چې کله دا خبر دروغ ښکاره شي موږ به راوځو او د دې منافقانو نه به دا پنډۍ او دا خپې او د لاسونه به ترې پرې کوو، غوږونه به ترې پرې کوو چې نبي علیه السلام خلاف یې دروغ ویلي دي. زما دا سوچ نه و چې نبی علیه الصلاة والسلام به له وفات کېږي هم. او چې عمر ولاړو نو چا به اواز کړی وی؟ ابو بکر. حقیقت دی چې ارحم امتی بامتی ابو بکر، زما په امت د ټول نه لوی رحم کوونکی ابو بکر صدیق دی. او ان من امن الناس علی فی ماله و صحبته ابو بکر، د ټول نه زیات احسان په خپل ملګرتیا کې مال کې ما باندې ابو بکر کړی، رسول الله فرمایي. ابو بکر صدیق راغی عمر فاروق ته ویل ته څه ته ولاړې؟ کېنه ویل قهر شو ورته، انا کې ناستو په زور باندې کېنه ویل کېنه ورنه تا به زه اوس برابر کړم په دې ځای باندې. نبي علیه السلام وفات دی، زه ورځم معلومات کوم او په زور باندې کېنو او سیده لاړو د نبي علیه الصلاة والسلام خواله. خپل لور کمرې وه، دروازې کلاو کړله او چې کله وکتل نبي علیه الصلاة والسلام په خپله بستره باندې پروت دی او روح ترې وتلی دی او حضرت عایشه ورته ناسته ده، خپل بیبیانې ورته ناستې دي. ابو بکر صدیق راغی او دا غنه د مخ نه د دغه راوچت کو، دا کمبل او دا صادره تر لري کو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وکتل او په تندی باندې خپل کو او ورته ویل چې بس کم مرګ الله ستاسو لپاره لیکلو، په هغه مرګ باندې ته وفات شولې. او واپس چې کله بار راغې صحابه کرام ناس ته ډېر لوی غم دی، وګت تقریر ورته وکړو وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات وقتل انقلبتم على اعقابكم. محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی، آی کدام مړ شي څوک مړ کی تاسو به دین پرېږدئ. ټول په آرام شو. عمر فاروق صاحب وایي کله چې ابوبکر دا آیتونه شروع کړل، دا خو د قرآن آیتونه دي مخکې نازل شوي، خو کله چې دا نازل شول او دا په اصل کې دا بدر د رسول الله د پروپاګاندا په مخالفت کې دا آیتونه راغلي او په هغه حالاتو کې چې کله صحابه کرام خپو چې پیغمبر شهید شوی دی، ویل دا آیتونه چې ابوبکر ویل ما ویل چې غالبا وس دا وحی نه وی رااله ابوبکر ته چیرته قرآنی الله تعالی ویلو، داسې زمونږ دا زړونه تازه شو. او چې کله ابوبکر تقریر ختم کو ویل ټول خلک چې بار وتل په خوله باندې دا آیتونه جاری دي وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل. دا غي نه پس مسلې دي، رسول الله له غسل څوک ورکوي دا مسله وا، رسول الله په کوم ځای باندې خخیږي دا مسله وا، رسول الله چې کله غسل ورکو جامې به وباسو کنه به وباسو دا مسله وا، د رسول الله کفن به څنګه دا مسله وا، نبی علیہ السلام جنازه به څوک دا مسله وا، قبر به څوک کني دا مسله وا، قبر ته به څوک زی په دې باندې څوک نه پویدل. دا مطلب نو چې صحابه کرام نه پویدل، دومره لوی غم او د خلکو اوسان خطاو چې نبی علیہ السلام له غسل څوک ورکوي، رسول الله له جنازه څوک کوي، دا ټولې مسلې وي. ابو سعید خدری فرمای بخاری حدیث ته چې کان ابو بکر اعلمنا، ابو بکر په من کې د ټول لوی عالم ابو بکر صدیق سیبو او پاسې دو او ټولې مسلې ول حل کړلې. ویل د الله د رسول نه اوریدلې دي چې پیغمبر په کوم ځمکه باندې وفات شي په قضیه باندې به خخو، زما د لور په کور کې دنه ور دازې راوک نه په کوم ځای چې پروت دی دغه نه را دی خوا کوي بهر کوي او په دې ځای رسول الله قبر منګه جوړو په قضیه ول قبر وکنستو. دا مسله ختم شو. رسول الله له غسل ورکو ولا غسل بل ورکو، دا مسله ته معلوم وا، کپڑے به تیوباسو کنه وباسو، دا یو لوی مسله وا. دا موقع نه چې دا غي من بیان وکړو، خو اتفاق په خبر باندې راغی او د صحابه کرام ډیر پریشان او چې د رسول الله لا جامعو باسو کو نه باسو. په دوران کې ول داسې یو आवाज وشو او پته نه لګی چې आवाज چاو کو چې ګوره لا تجردوا رسول الله، د الله رسول ګوره کپڑے ونه باسي. دا आवाज خضر علیہ السلام کړی دی، ممکن دی چې هغه کړی، هر چا چې کړی دی. او دا غي نفس دا وی پزړه کې دا خبر راغله چې رسول الله نه جامع نه وباسو، کفن د جامو د پاسه دا تو کسانو کمیټه جوړو شو، د حضرت علی او د حضرت عباس عبد الله ابن عباس او داغه د دوورونو او د رسول الله د غلام د دې په قیادت کې دا تو کسانو کمیټه جوړه شولا. و د نبی له سلام د کفن دفن تنظیم تاسو کې غسل ول ورکو او په جامو کې د پاسه ول بیا کفن ورواچو. حضرت ابو طلحه صاحب تل توله قبر وکنا او نبی له صلوات والسلام ال دفن کړی. او په هغه وخت چې کوم غټه مسله وغداوه چې د رسول الله مبارک نه پس به اوس خلیفہ بسوږي، حکمران بسوږي، لوی مسله داوه. انصار یو چل کړو، انصار وی چې د اوسه پورې خو نبی له صلوات والسلام مشورو
اوس چونکې مدینه زمونږ ده رسول الله له موقع ورکړې وه اوس به د مدینې تحفظ زمونږ په غاړه باندې دی موږ به د دې مشري کوو نو سعد ابن عباده صاحب راوستی دی د خزرج قبیلې سردار دی او ګول غټه یو مجمع ده لوی جرګه ده سعد صاحب په منځ کې ناست دی او ویل د په لاس باندې بیعت کوه ابوبکر خبر شو ویل امت تقسیمیږي او پاغه وخت کې ورسره دوه کسان دي رسول الله پروت دی چا دفن کړی نه دی اذان سي عمر فاروق صاحب او حضرت ابو عبیده ابن الجراح رضی الله عنهما دواړه واغستل ویل چې زو اول ته مسله دا او کله چې لاړل ابو بکر صدیق سے پاسودو ویل تاسو څه کوئ د سعد سے پلاس باندې بیعت کوئ د الله د رسول وینا ده چې الائمه من قریش امام به قریشي سعد خو قریشي نه خو انصاری دی د دې مهاجر نه به تاسو مشر علی او ویل دا د صفاتونو پکې پکار دي او زما خیال دا دی چې ډېر مناسب سړی عمر فاروق صاحب دی او ویل زه خو یم چې د پلاس باندې بیعت وکړو عمر پاسې دغه د مشرۍ دپاره نه وتلی ویل زما خو ستا سره بیعت دی بس تر هر څه دپاره کافي او دغه پلاس بیعت وکړو او د پتنګانو په شان جرګه راپاڅېدله او د ابوبکر صدیق پلاس باندې بیعت وکړو ویل دا به خلیفه د مسلمانانو یو دا خلیفه شو او چې کله راغی جماعت کې ودرېدو زما د الله په ذات باندې قسم یې زه ستاسو ټولو زیات ګناهګار یم هېڅ قسم د خلافت حقدار نه یم خو دې ملګرو زما انتخاب وکړو او د هغې نه پس د نبي علیه السلام د کفن دفن انتظام وشو او د رسول الله جنازه چا ونه کړله د نبي علیه السلام جنازه شوې نه ده ګورې دې خبره ځان پویول غواړي ځکه جنازه به څوک د چا کوي جنازه خو به داسې چې کوم افضل دی هغه د مبذول جنازه کوي چې کوم غوره دی د هغه کمزورې جنازه به کوي رسول الله نه غوره څوک نه و په دې وجه باندې نبی علیه صلات وسلام کمره ده ورکوټي کمره ده دوه درې کسانو ځای پکې دی د ملاس دی نو داسې به کېدل چې لس کسان پنځلس کسان به راتلل او د رسول الله مبارک ملاقات به کو واپس به وتل او د هغې نه پس نبی علیه صلات وسلام دفن شو داسې خلافت ورته میلاو شو موقع ټایم کم دی چې دا مسله مخکې موږ بوتلی وی خو په دې طریقه باندې ابوبکر صدیق ته خلافت میلاو شو هیڅ قسم خواهش نه دی کړی او چې کله ودرېدو او خلیفه شو نو د مخکې نه پکې نرمي وه خو د هغې نه پس چې پکې کومه سختي راغلې ده دا به انشاءالله روان جمعه کې دا خبره بیان کوو منګه چې انتهایی درجې نرم مزاج خو چې کله خلیفه شو مکمل سخت مزاج شوی دی او عمر فاروق صاحب انتهایی سخت مزاج و چې کله بیا خلیفه شو نو هغه نرم مزاج جوړ شوی دی مکمل د هغه ژوند د خلافت نه پس بیا بدل شوی دی خلافت یې څنګه کړی دی هغه د مسلمانانو منځ کې عدل انصاف څنګه کړی دی انشاءالله اب روانو جمعه کې بیان کو الله رب کریم دی د ابوبکر صدیق صاحب د سیرت د اتباع توفیق موږ له راکړي او زموږ په ژوند کې د الله هغه سیرت راولي په کومه طریقه چې صحابه کرامو ژوند تېر کړی و واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین